په افغانستان کې قربانی ته تیاری خو وجنې نشو زغملې په افغانستان کې د امریکا په مشر د ناتو وكونو عمومي قماندان جنرال جان الن ویلی پر پوزیانوي د خپل افغان همکارانو د بریدون لعمل ډیر قهرې دلید جنرال الن یوه امریکایي ټلویزیون سره په مارکه کې ویلی امریکایان د ته چمتو دي چې د افغانستان ماموریت لپاره قرباني ورکړي خو کله به هم د ته غاړه کې نګدې چې د وجلو په مخه د ټوپکونو خلې پر دوی راوړوي جنرال جن آلن ډاټ سرګن کړي چې د افغانانو اکثریت په خپل هیواد کې د لیدوځ واکونو دشتوالي پلوي کوي جنرال آلن په داسې وخت کې غوسه سرګندوي چې د ریپورتونو لمخې څاکال د افغان سرتیرو لورې پر بهرني ځواکونو د بریدون شمیر ډېر شوې ده جنرال جان علان ویلی چې ممکن دا حمله په 2014 میلادي کال کې د امریکای او ناتو ځواکونو د جګړي ماموریت لپاره رسیدو وروسته هم دوام وکړي زه شاپور بختيار مو د تودې خبري وسنائق پر وړاندې دوته هرکلی کوم چې ملمانتي را سره د لیبرال ګونمشر اجمل ساحل د سیاسي چارو کارپو غرزه خوخوګه او د پوځي چارو کارپو جاوید کوهستانی تاسو ټول سړي مشهباش بخیر أغله کوهستانی صاحب شما آغاز میکونیم فکر میکنید که چالش بزرگی یا خطرناکترین چالش حال برای نیروهای خارجی حملات سبز برابی باشد؟ به نام یاد خدای بزرگ برز سلام به بیننده و میمانای عزیز من فکر میکنم که به یقین یکی از چالش های مهم و اساسی است به منظور ازی که یک فصل جدایی را میان نیروهای افغان و نیروهای بین المللی باوجود وجود یعنی فضای بی اعتمادی که در جریان از این نوی از حملات شکل میگیره سطح کمک ها و اعتماد متقابل را برای جریان عملیات ها و یا هماهنگ ساختن نیروها به وجود میاره و شکل میده احتمالا یکی از خطرناکترین ترین راهکارا برای ایجاد جویب اعتمادی به میان نیروهای افغان و نیروهای خارجی چنین روی کردایی است که تا اگنون استفاده شده و بیشتر از این دو... کوشش میکنند دشمن یا سازمان های استخباراتی منطقه در کل سود ببرند یعنی در حقیقت ضعف هایی که در گذشته حکومت افغانستان در بخش استخدام نیرو داشتند مخصوصا بعد از سال 2010 که بسیار به سرعت یعنی با افزایش نیروهای خارجی ایجاد مراکز تعلیمی افزایش سری نیروهای افغان باعث این شد که یک مقدار کم توجهی در چگونگی استخدام به وجود بیایازی فرصت احتمالا هم سازمان استخباراتی منطقه و هم طالبا و سایر مخالفین مسلح دولت افغانستان استفاده کردن و افرادشان داخل ساختار تشکیلاتی فکر میکنید که آخرین گزینه برای مخالفین مسلح دولت همی باشه که از این طریق بتوانن نیروهای خارجی در افغانستان مشکست با شکست مواجه بسازن به هیچ وجه به عنوان آخرین گزینه نه که مخالفین مسلح راههای مختلف را جستجو میکنند اما میتونیم بگیم که, که خطرناک ترین گزینه یکی از خطرناک ترین گزینه هایی که میتونه به اعتمادی به وجود بیاره و سویزنهایی را به شکل بده که رابطه جامعه جهانی را هم با اردو و پلیس ملی افغانستان و هم با مردم افغانستان در یک حدی از به اعتمادی بکشه یک فصل ایجاد بکنه که میتونه برای تمویل و تجهیز اردو ملی افغانستان برای آموزش نیروهای امنیتی افغانستان ادیقل چالش برانگیز باشه این چالش میتونه در مجموع به دولت افغانستان و مردم افغانستان بر بگرده یعنی هر بودی و تج... عدم تجهیز نیروهای امنیتی افغان باعث زعفه امنیتی افغانستان په در مجموعه دولت افغانستان است بله تشکر هغه لخوا خوګه تروسه پوری ویل کړي چې یعنی په شنو لوخانه په ابي باندې حمله هم پدې ورستي کې داسې بیردون هم تر سره شي چې دواړو خواو ترمنځ نخه ته شوي ده اوس دلته څنګه تفکیکو چې کوم یو شینده کوم یو ابي ده ځکه چې نخهت مثلا خپل منځي هلته خو یو سرتیري رپورټ شوو امریکایان به په نخاکول یا بخپله وجل کیدی یا په تخته ده لسی میخه هوس چې مثلا نخهت را موږ سکیږي دا فکر نه کوي چې بلستونځوي او دغه ترڅنګ هغه رپورټونه چې نشر شيوي دي چې دومره چې بهرانيز واکونه وجل شيوي دي ترڅنګ هم دومره افغان زواکونه هم د بهرانيان له خوا نه وجل شيوي دي الحمدلله خدای په نامه د میز ګرنوال تخنیکی هم کارونو تاسو او لژنک تاسو مون نه کې لوراند کوم کمر یو څه زیر سودا <متحدث> موضوع ته چې وسنۍ د جنرال حالن مرکه چې تروسه <متحدث> نن به خبرسي اغه مرکه <متحدث> کې دلته ډیر توند لاجه کوي چې موز نور ترپز پوری رسیدلی او دا معنی چې سټډیو په دې مقابله کې أما یو چې کی تاسو متوجه سي چې دا یو لکه یو اپراتيفي لوبي شکل لري زکه چې وسنای د واردک میدان په موضوع باندې دا خبرې کړې چې د شنبه پورس په دوه سرتیرو د امریکای سرتیرو وجلسې او ول کې چې دا د افغانستان د اردو د سربازان له خوا وجلسې چې او ثابت شو چې د اردو سربازان ظان نه بلکې یو گروپ د مخالفینو چې د نظامي کالي اګوستي وو او ثابت شو چې دی نه د افغانستان وسلوال فوس سرتيري او التوب کې دي ګنګوسه داسي وو چې دوی د افغان مرمنې تلاشی د نارینه لخوا کې دي په دغه خاطر د خپل اکثر عمل خو ته چې یو څوک دوی باندې بریټ کوي هغه د اردو یا پولیس سرباصن دوی به دښمن وي اګه خودښمن دي او کار څوک چې په موبایل ټکی از ما دښمن دي ارڅو کويک هدا وتور په داخلي ک په دا فکر نه کوي چې کله دوی وایي چې نه د ملي اردو سرتیر نه بلکې مخالفینو چې د ملي اردو سرتیر په جامه کې دا فکر نه کوي چې له شرم نه به شرمور وینو واقعا واقعا زکای دی اوس اول خپل گشزنی یا گشت او غزمه ودر اول او مشترکه مليتونه ودر اول ورسته په دغه د شنبه په ورځ دوی اعلان وکړي چې مجبورته د کنډک او د غون پسته عملیات د افغانستان سره مشترکه او په داسې حال کې چې دا غ عملیه دي چې دا غشت کول ورداګو کې د دلته د دلګي نه د دلګي په سطحه یعنی د د پنځنه نفرو پس ته دی غشت کول چې دا د اعدادي د خپل اعلان سره تفاوت درلود یعنی دوی هغه زده ورداکو د خلک نه چې دا چاک او په دغه سیمو کې جوان کې دوی وایي چې اکثرا د شپې دوی ناوخته په دوه بجو دوی اتمان چاپی وی یعنی کورونه نوځي او خپل سر تر لشی کوي دوی په دغه د چاک کې دلته د والی صاحب محمد اسماعیل خان په قوانی معیار کوړ دې دغه پسر باندې او باغ دې دلته دې قرارګاډي او اکثره چې د کیژ دلته لاندې وکیلې دي د خپل ځان باندې اکثره خلک ډیر ستړي دي او اکثره خلک د غزینو وتل دي او کوشش کوي چې ځوانونه اشاره وکړي چې دا یو اپراتيفي لوبي دي کوشش سره د لوبي اړخي وایست چې څنګه مثلا زو وایم زکه اوسنۍ حالت کې بارنيانو ډیر ویل کېږي چې البته د خپل د امریکا په وسنای شرایط کې د انتخابات خوتځي او اکثریت که څه هم یو مقدار زیات خلک په دې طرف پیشبینی کوي چې باید وسلول فوز ونې د افغانستان ووځي اما یو تعداد کسان بیا پرون ویل چې باید تعداد زیات شي ځکه چې موږ د افغانستان جګړه باید ووګټو په دغه تقابل کې چې د 15 دیر زره نفر چې وتل چې هغه قندار عملیات لپاره د مرجه عملیات لپاره غلې ورته وتل چې هغه زباور نه لرم چې مرد تعداد باندې نه پيږي او خپل امریکا حکومت هم نه پيږي غیر د نظام نه چې څو نفر راغيب زکه چې دوی بالي. پاسپورت نه لري سب نه لري چې د ميدان پرواز کې نه معلومي چې آی په افغانستان کې د دو دوی قوا درې لک دي څلور لک دي چې پنځه دیر زره یا څلور زره باسي موږ نه معلومي چې موږ نه کوی چې په امریکا کې با چانه پټ نه پاتې کېږي دا موضوع افغانستان کې مثلا افغان کوردي اردو یې داس نه دي مارم لري مارم یتونسته په نظام کې اصلا مرده مشکل لري او وی کلیکس کوم د چې تاسو هیڅ موضوع نه پټه نه کړی دا یو مقدار مواد وو زیغم چې ډیر زورسي وي تازه شيان ډیر کم ور او 30 دا مو په بینیم چې یو کله یو وخت د امر او د دلته په مقابل کې د خوپل نظام په مقابل کې د تقفيلو بلې چې دلته افغانستان د حکومت په مقابل کې دلته غواړي چې د خپل موجودیت لپاره د افغانستان د حکومت نه امتیازونه واخلي ځکه حکومت کله د ما بوسو په سر باندې د دوی سره جګړه لري چې باید موشته ټول راکړي مثلا دا اوس په اته سو نه زیات کسان په دوهم ګانټانموي د بګرام په ماباس کې دوی ځان سره ساتلې دي او عملیاتونه خپل سر کوي وسم کوي ما مثال په دا چې چک د وردګ تاسو درکې امه ټول افغانستان کې خپل عملیات کوي تر اوسه پرم تابې د قانون ندي کڅه او مز لاغ ترون د استراتیژیک تړون لاسلیک کړي د خوده هغه یو ټکیب ندي پلیسي دغه شکل چې ماباس انتقال شوی دي دوی هم ستړي اوغه فلټر کوي کسان نه چې نو ته وژنو چې د شین پرعبی باندې نو ملکیږي امتیاز باید مخالفینو تور نه کړل شي نو تاسو کوбал زه فکر کوم چې دوی کوشش لري چې اغوی خو غشتلې دی اغوی خو ډیر ار څه واقع و سی دوی خوای چې مشکل دی په مطباعي او ساړه جنگ کې اغوی ګټوري چې و دا خو نوز مشکر دی زه په اطمینان سره چې د اکثرن پروژه مثلا د شورا پروژه یو پروژه بولم زه د اغوی یعنی مخالفین فکر نه پوز نه میافته دوه نقوی د یوې تصویر نشه نشرول کېدلې چې د اقمار چې موجود دی آی ا کامری چې دی دی بیس لپاره جوړ دی ایا دا غد کنټرول نه وتل ډیر مشکل کار دي ډیر باور وړ نه دي خو سړی شرایط کې موږ په دې باندې مطمینه نه چې موږ مجبورایي دولت مجبوروي چې د نور به د دینه تقاضای ونه کی او په داسې مجبور کی چې د وټر په ځای ور سره امکار وسی او په دې حالت کې ونه سي چې افغانستان حکومت ګواښونه دي دی قوتونه بر لا سيوي دغه په خواږ چې یو یانه په مقید په یو چوکات کې به ترامز بله منه کوم نور موضوعات ته بیرته ګرځم خاغله سوال فکر کوي چې په بواکان د امریکا لوخانه غڅ چې خو هغه کیسه ورته اشاره وکړه چې یو اپراتيفي او لوبوي کنه د انریوال زوكون زاف خي او د مخالفینو قوت خي چې په امنیتي زوكون کې نفوس کړي وخت نه وخت تر وخت ځړوغړي پرته تر سره کوي زه غواړم دې مسلې ته لکه د تاریخي لحاظ نور ته نظر واچوم بیا ورسته چې دغه بحث تر ډیر بریده په اړه دی اوباما په خارجی سیاست او خصوصا په اسلامي نړۍ کې پر دې باندې بحث. هغه څه چې زوم پد قانون نصو نه هويام کال کې په نامه د اډالف دابس چې د امریکایغه سفیر و, و د افغانستان لپاره او د دې په استلاح د د ماوستان د خونه په افغانستان کې په قتل ورسیده د لمړنۍ مسله و چې د افغانستان او د متحده ایالاتو اوهماس کې د خړکېچ یو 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 بلج اخ کار کوله هغه په دې معنی چې په هغه وخت کې داسې ولا چې دغه دغه سفیر په افغانستان کې د یو خاص پروژې په خاطر باندې راغلی وو هغه غوښتل چې په افغانستان کې د هټ نزيات امررنی او او اقتصادي کارونه او داسې پروژې پالیسي ترڅو وشي کولای په شکل د اشکالو د افغانستان د روسیې لمنه ته غوړزیدو مخنیوي کی عمل له بعد امرغه د هغه واجل کېدل د د لامل وګرز د متحده ایالاتو تقریبا ټول لسيز افغانستان ته شا کړلو او بلخره تاسو نه خبرېږي هغه ستراتیجی یعنی په هغه وخت ناکام شوه ناکام شوه هغه څه چې غوړم په د اوباما پر سیاست باندې تاسو وګورئ چې په دې وروستیو کې نه تنه په افغانستان کې بلکې په مصر او په لیبیا کې ورته اقدامات تر سره کیږي چې د اوباما د خارجي سیاست خوستان د اسلامي نړی په وړاندې باندې د ځینی سر د ځینی ننګون سره مخامخ یا په دې من تاسو دل چې په څونی وړاندې چې خغال کریس او د پسانګ شان حال همدارنګ بل امریکایی وګړي چالتو ووجل شو ميرمن کلنثن د خبرو وکړه چې من په بنغازي کې د خلکو سرم راستکړي او د دې خلکو د خو له منګ وژل کېدای زمونږ د لپاره د منلو وړ نه ده د ته ورته د مصر دغه کتا سوګر مرسي په دې ورسته کې غوښتل چې په منځنی خط کې مخصوصه متحده ایالاتو په وړاندې بنه کاونټر بیلانس یعنی د هرا هرا او ووزن چې متحده ایالات په منځني ختیسکلري غوړي چې دغه پوړانه کاونټر بیلانس یانه د چین او د ایران په مرسته سره الته جوړکړت د چین سره دښمن او کړ چې په د سويس په کانال کې یو یو اډا ورکید چین دی پره تر څو وشي کول متحده ایالات طرف فشار لنه بحثل ته دا دی چې اوس په خارجي سیاست یا هغه د دلی چې په خارجي سیاست باندې کار کوي هغه د ته حیراند چې څو کې آیا د رابط اړیکه من په پیسو باندې خپل کڅکو یعنی معلومه خبره چې د مصر ته څومره پیسې ورکول کیږي لیبییا ته څومره پیسې ورکول کیږي او بیا افغانستان ته پیسې څومره ورکول کیږي یعنی د دغه اړیکو او رابط پر پر اساس دی د زړونو او د فکرونو رابط نه دی بلکې د پای سوپر بنڅړتي نو پر دې احساس باندې د اوباما خارجې سیاست پس اسلامي نړۍ کې د خوره زیات د غسر فشالندره هغه شو نو پر دې احساس باندې د غستون زیر ولړ شي بل مسله چې چې دغه د هغه خبرو او کړل د د تاکتیک خبرو او یا داس استراتیجی بده کې شک نشته چې ځنی د سنا غړی غمدارنګ د پارلمان د د پارلمان غړی د متحده ایالاتو وار په وار باندې مسله مطرح کی چې په افغانستان هر څومره زر چې کېږي د دوی او ځواکونه د افغانستان اوزي بلکې هغه پداس کداغه واقعا ها... نو او پراتيفي لوبه هم میده خپل امریکایانو لوخانه د مرسته کې ویل دوه سره چې زربایت ل دوی وکونه د افغانستان څخه وباسي کنه مرسته کې چې په افغانستان کې نور هم پاتشي ی خپل ځواکونه کم نکړي کچې رواقعا رو لوبوي په کومه برخه کې مرسته کولای شي مرسته زیات زیات په دې باندې باورې نه مچي دا یو اپراتيفي لوبوي زکه چې ده... د د دوی په خپل باندې ژمنه کړې د امریکایي د خلکو د وینې ته دوه مخنیوي بکی او د هر امریکایي وګړي وینې دومره ارزښت لري اوس اساس په خپلوم سوال سره په متلته ده چې مثلا خو خوږي سابې شهرو کې د اپراتيفي لوبده د دیل په اړه د افغانستان کې پاتې شي یا پاتې نشي هم پا دا ترڅنګ جان اعلان په امریکا کې ویل دي چې کله د غسی بريدونه تر سره کوي یعنی د افغان ځواکونو لوخانه پر امریکایي ځواکونو باندې ویل چې دا په امریکا کې ډيري انګازي خپروي دا په دې معنی چې یعنی الته خلکو نفرت یا ذہنیت نورم د افغانستان د جنگ په مقابل کې منفي خوا ته ځي بيدون د شک نه دنه نن چې په انلاین وایټ هاوس انلاین باندې بحث وکړو په بسکټبرخه خو خسي او په بس باندې دا غوله چې ما په خپل بس کې دا خبره کوله چې د افغانستان په کلوبل متحد ایالاتو په داسې وختونو تر سره چې د خلکو ذهنونه او زړونه وګټي نو هغه برته په وزن. جواب کې راټداول چې نور متحد ایالاتو په څو کې چې د افغانستان د خلکو ذهنونه او زړونه وي بحث ما دلته دا دی چې متحد ایالاتو په خپل باندې یو غلط تهدید په افغانستان کې خو غلط تهدید دا و چې مونږ یو ناکاره یو فاسد رژیم او فاسد اه اه ده فاسد هغه لوبغاړي موږ په قدرت ته ورسول او تروسه په مليونو ډالر دوی سره مرسته کوي چې په پایله کې موږ داسا وبته نه کړی څه فکرنه کوي یو خوانه ویلکیږي چې ريجیم فاسد او نظام ناکار او ضعیفه حکومت ولته هم دا دلیل ده چې نه ناغه سرتیر چې جصپ شي ودی یعنی د مخالفین لوخونه جصپ شي وي او په دې باندې بریدونه کې هم دا ډیر ترڅنګ تر یو کال دمه خطه ترنه پردانې وکه چې د افغانان حکومت خپل واک نه دی په هر برخه کې امریکایان چې مداخله کوي او په خاص توګه پوردو پولیسو کې د چې ټول جلبوجاست تمویل د دو دوی ترڅار نه لا تر سره کیدی نه دلته څنګه کیدی ناکامي د افغانانستان حکومت ته متوجی شي مره مهمه خبر دا چې دلته اغه پارټنرشپ یا اغه همکاري چې باید په فضا موجوده وي اغه وجود نه لري اصلا اصلا تاسو وګورئ چې د افغانان د حکومت دخوانه کلم دا موضوع نه د مطرحوس کیدغه بریدون تر سره شي دغه موضوع نه دی تېړل شوی باید یو یا, یا دوه کس خاتمن باید محکمه تر کشي او چې ولې د اقدامات یا څوک چې د کنډک پراس کړه دغه او پورته په دې راس کړه اغه ولې دغه معلومات نه لري چې دا سی افراد اشخاص دلته فعالیت کوي او دې قرار نسته ا خپل مازی چرچې <چرچیکی> کې با حاصل ته د افغانستان او لوري مرسته نه کی دي امریکایي لوري سره په دغه سي اقدامات او ورته مسایلو کې چې ترسو دي مخنیوي وشو بلخره دغه سي تراژیدګانی یا <مزید> ستونځي ماسترې خو... په پښتني چې پداکیي سوال چې بلکد د ماما په شکل باندې تو ویل کې چې په اکثر و سیمو کې چيزي په افغانستان کې یعنی کلو بانډو کې د کامرير لار نه چې د ستورګو اخسا حلي هغه مثلا دوی معلومات ولې شي چې توک دوښمن دی توک نه دی پورته کې په پولیسو کې څنګه دوی نه پیږي په دغه وسایلو باندې نشي تشخيصولای شي څوک دښمن دی څوک نه دی که سره یو شیبل تاسو ته دا فکر کوو چې دغه الکترونیکی وسایل دروغ دي تبلیغات لپاره کوي ورغته لرم چې دا یو شیبل نه پلامه د سایکالوجیکل وارفیئر دا یو رواني دغه د هېڅ کوم نشي کولای پدې کې شک نشته چې هغه دا کول شي چې دیو چاسره ورغږي یو چاسره خبرې وکي د هغه په هغه اندازه واخ لري چې تر کم بریده پوره رواني له هغه ځکه چې تاسو د رواني له هغه کڅوک مطالعه کوي دغه پر روان کې ګوري چې دغه خبره تر کم هدف پوري دقیقه دا کم هدف پوري او دا چې د سترګو د لارنه یا د هغه د دینې د لارنه تاسو د کشف کې چې د زوم دوخمنده کنه دا ناممکن ده ځکه چې افغانستان خلک په رواني له هغه سایکالوجیکلی لازم دوی پتی باندې نتواني چې کش فکرې زکه سرباز سره پخې تا کېده هغه تشپک میاشت یو کال دوی سره جوړه ګرځیدل دوی وړاندې پیګه ما سره سرباز ور باندې بریټ کی وی کړه ناتن حالت په افغانستان کې تاسو ول دل چې دوی په ډو کې په په قطر کې داسې اقدامات تر سره اته خپل متحد ایالاتو کې داسې اقدامات تر سره شو بیا ورسته د مثلا مطرح شول چې دوی رواني مرزي دلوري عدد راځي ز په دې باور مچې دی دغه مسله شتدي یعنی بده کې شک نشه چې دا داشته او تر دې هدف پورې چې دوی لی غاطر تا کې تر دې هدف پورې ندی د دې په خاطر باندې استفادہ تر کړی چې جهاق څوک غوړي چې ورته اقدامات الله سپوري کې نو دې زمونږ د څارنې لاندې ولی زپه دې باور نه م چې هغه کويسانی وخت جان آلن خودش اشاره میکنه په وجودی کې عملات صورت میگیره بالای ما ما خودش میگه کې ما ببینی رسیدې مضی عملات ما بسیار قهر میباشد په موضوع اما پاس هم اشاره میکنه کې اکثریت افغان‌ها طرفدار حضور نیروهای غربی تر افغانستان هستند پس فکر نمیکنید که خود جان آلن هم متحقن است که این عملات از سوی مخالفین صورت نمیگیرد بلکه از سوی افغان ها صورت میگیرد ببینین بی بحثی که جان آلن میگه که اکثرت افغان طرفدار ایالات متحده یا حضور نظامی هستند ما به با این باور نیستم این قضیه چند سال میشه که بنا به سیاست های و استراتژی اشتباه ایالات متحده که از یک جانب عدم جلوگیری از فساد بازسازی پروژه های اساسی افغانستان انکشاف نامتوازن در افغانستان صرف بودجه در ولایت ناامنی که به نتیجه مثبت نرسیده است همچنان عدم تجهیز اردو و پلیس افغانستان به طور قطعی و سالم عدم جلوگیری از کشت و قاچاق مواد مخدر که در هلمند سی هزار نیروی آمریکایی و انگلیسی و نیروی افغان است ولی بزرگترین مرکز قاچاق مواد مخدر است سوالای را در ذهنیت نه تنها مردم عوام افغانستان های سیاسی افغانستان به گونه به وجود آوردن که اکثر ایالات متحده در کشت قاچاق مواد مخدر دامن زدن به بد امنی ها یا ادیقل تجاوز به افغان ها به گونه که نظر فرهنگی اینا را جریحدار بسازد تا اقدامات بالمثل انجام بتن این چیزایی است که در ذهن کل مردم به وجود آمده این دیدگاه جان آلن از با کسایی که در وزارت دفاع شاید صحبت کرده باشه شما اگر از مردم افغانستان حتی رئیس جمهور از حضور این نیروها به تو آمده گاید شما میبینین به این لحاظ این دقیق نیست که آلن میگه که 80 درصد در مردم افغانستان از اینا راضی هستند اگر 80 درصد در مردم افغانستان از حضور ایالات متحده و حکومت رئیس جمهور کارزای راضی هستند پس این از کجاست بله. هر گام و... پشت سر نظام بله. و نظام پشت سر ایالات متحده است بنابراین این مخالفین چطور میتونن چون این اقدام بله. سر بله تا یک سوال پیش مردم بود که همیشه انتقاد میکردن که جامعه جهانی با خصوص آمریکا آمد در افغانستان 11 سال یا 10 سال از حضورشان در افغانستان می‌گذرد. اینها گفته بودند که می‌آورد. می آرد. مردم به باور شدند که امریکایی ها دیگه نمی توانند که امنیت مردم افغانستان تامین کنند حالا فکر می کنید که سوال دیگری به میان آمد که اینها امنیت خودم تامین کرده نمی توانند با یقین شما می تنها افغانستان نیست ایالات متحده متأسفانه با او شورای بلند بالایی که بعد از آزادی سیاسی سپتامبر برای طالبان و القاعده شکل گرفت در افغانستان مجموعه استراتژی برای منافع تامین منافع ایالات متحده تغییر کرد شما امروز عراقی را که با همه سیاست های کلان ایالات متحده شاهد قتل عام مردم هر روز است انفجارات بد امنی ها بله. گسترش ازی وضعیت که امروز در سوریه پشت سر گذاشته می و در سایر کشورهایی که از به حمایت مانند لیبیا که به حمایت ایالات متحده نظامشان سقوط میکنه در یک از این کشورها هنوز امنیت برقرار نشده است اینو وقتی شما نگاه میکنین امنیت وجود نداره نه در افغانستان در حضور ایالات متحده ای امنیت میتونه تامین شوه نه در خروجش وقتی که دولت افغانستان و مردم افغانستان مصمم نباشند چون سرزمین از ایناست جغرافی از ایناست و این ملت با یک اجماع عمومی یک نظام سیاسی سالمی رکه او اراده داشته باشه که مشکل سیاسی امنیتی افغانستان حل بکنه هیچ خارجی نمیتونه امنیت از نظر استخباراتی فکر میکنید که ایالات متحده آمریکا یعنی خارجی امی حملات سبز و پیش بینی کرده بودند که شاید زمان این گونه حملات صورت بگیره بالایشان چون تجارب قبلی وجود داشته چرا در گذشته هم چنین حملات بوده اکثر این حملات شما میبینین تا سال 2009 و 2008 از جانب خارجی ها بیشتر علی مردم ملک افغانستان بوده یعنی 90 درصد تلفات ملک افغانستان عملات نیروهای خارجی تشکیل میداده و امروز رقم معکوس شده میره یعنی دکسری دیگه قرار داره بنان شما باید یک سال عمل می داشتین خود مسئله عملیات‌ها عملیات ها یا حملات انتحاری یک نوی از دادن خون در برابر تکنولوژی و در برابر خصومت های ایدئولوژیک است شما وقتی کسی را میبینین که خونش ها. به خاطر تثبیت هویتش به خاطر انتقام جویی حتی کسایی که گرفته شدن دیده شده کسایی که انتوری کردن که پدرشون یا القاعده بوده یا در کشته شدن یا کسایی هستن که بر حس انتقام جویی اومدن این بسیار اشتباه هم است که ما فکر بکنیم اینا اکثرا آدمای متاد مط... مواد مخدر هستن یا افراد بسیار ضعیف هستن که استفاده شدن اکثرا افراد ایدئولوژیک هستن یک بخشی از جنگ در افغانستان و منطقه هم که آقای سویلان بهش اشاره داشت جنگ ایدئولوژیک است اشتباهات استراتژیک ایالات متحده عدم توجه به فرهنگ مردم شرق به خصوص افغانستان دست کم گرفتن ملت افغانستان به توجهی به اینا به نظام سیاسیشان وضعیت را به جای آرده که ایالات متحده را می که در پروژه حقوق بشری انتخابات بخش اقتصادی بازار آزاد امروز یکی از بارای است که ملت افغانستان رو به سختی به دوش میکشند یک نظام شکست خورده است روی کرده غربی در افغانستان شکست خورده است بحث شکست نظامی ایالات متحده هم شما از تصور دور نداشته باشین اگر مردم افغانستان ابتکار عمل به دست نگیرن این هم از تصور دور نیست بله یک چیز دیگه که پیشتر اشاره کردین که از عملات آگاه بودن و پیش بینی میکردن که چون عملات باید نظر به تجربه بالایشان صورت بگیره پس فکر نمیکنید که سوال پیدا نمیشود که چرا نیروهای افغان با سلاحهای ثقیله تجهیز نکردند پس اینا ها پیش بین بودن که اگر سلاح قوی و ثقیلی بزرگ به دسترس نیروهای افغان قرار بده خودشان آماج قرار میگیرند. شما ببینید تجربه اردوی قبلی افغانستان می اردویی که در زمان بعد از افتسر به وجود آمد تجیزش از طرف شوروی سابق بله. مجموع رهبری از دموکراتیک خلق سابق در تمام جناها علیه شوروی سابق قرار گرفتند. روز خروج نیروی خارجی روز استقلال اعلام کردن یعنی ایچ افغان در گذشته هم گفتیم که افغان ها گره میشن افغان فروخته نمیشن ایالات متحده ای تجربه را داره و به این هم اردی افغانستان تجهیز نکرد صداقتی که روسا داشتن هرگز امریکایا و وانا چنین یک صداقت نداشتن برای تجهیز برای پروژهای کلان اقتصادی شما امروز بخشی از پروژهایی که تصدیای منحل شده یا تصدیای نیمکاره یا پروژه اقتصادی افغانستان میبینین پروژهای نیمکاره دوره شوروی سابق از افغانستان باقی مانده شما یک پروژه بزرگ ایالات متحده را در 11 سال نشون بدین. به این با ای لحاظ هر عمل اکسال عمل داره. مردمی که انتظار پایان جنگ با آمدن نیروی بین المللی داشتن. اونا دیدن که خانهاشان محافل روسیشان محافل خوشیشان با وسیله ایالات متحده و نیروهاش بمباردمان میشه برخورد خشنه که خلاف مجموعی از اساسات حقوق بشری است در زندان بگرام و سا... زندان گوانتانامو و سایر ها در افغانستان که امروز اسناد کافی برای وجود داره شما مخالف هستید که یک بازی اپراتیفی از سوی خود امریکا باشه من این یک اکسل عمل مردم افغانستان میبینم چه طالبا و چه غیر طالبا یک اکسل عمل است که بس. از رفتارای نامیمون و نادرست ناپسندیده خود امریکایی به وجود آمده و متاسفانه مهار کردنش خیلی دشوار است این زمان به توجه دارن که بسیار پیشرفته شده یک خغل اخو اخو کی کچا مخ کی تاسو اشاره وکړه چې دا یو پراتیفی لو په خپل د امریکایان لوخانه هم جن اعلان په امریکا کې ویل چې په عراق کې مونږ هغه بمونو د لاسه پازاب او پوزي ترسیدلو چې په کور کې جوړیږي هم ویل چې په افغانستان کې په دې ډول عملو سره مونږ پوزي ترسیدلو فکر نکوي چې واخرن دوی به تنه پازاب په تکلیفي نه او پراتیفی لو په دوی خپل لوخانه زه فکر کوم د دوستانو خبر پتایئ چې دغه پیش اوس نه دی څو لسیزه مخ کې په ویتنام کې دا پیښه کېږي انځوني د دې قرارګاو ته د نېټ کلاپو ته تي او بیا بیا جنرالانو وژل یعنی دا پیښه د ایتدیر په تجربه لري په د کې کلون کلون تجربه لري د ویتنام تجربه او رس بیا په افغانستان کې دا شاند دې ته مخه مقصد دا ولا ورسده خو دلته یو مسله ډیر اومده دي چې کله چې موږ دا فکر کوو چې دوی یعنی یو د انجام شوډه کار سره مواجه دي فعلاً چې دا کار سره وي دوی پیشنې هم درلود آماده هم او دوی د اولنه پدېره لوبه کې چې تاسو وایئ چې جنالان ویل چې سوال ته وبښه تکرار کا بلې او جنالان دلته اشاره کوي چې په عراق کې کوم کوم به مونږ جوړیدل بل بالکل بل او دغه دغه په مونږ تجربه موږ د عراق نه ډېر په خواله رو د 500 کال نه ورسته کله چې افغانستان کې م مجاهدین خپل مبارزه فایل کې په بوتل کې به می جوړول او د صابون نه جوړول په دې رادي شکل او ټانکو باندې اچول اته خاوري ور سره جوړول اچول کښني د بري اچول یعنی د افغانستان د مین جوړول او بم جوړول تجربه دي په خونه خبرونه چې دوی ور سره ماشي او د مین گزاري کې په افغانستان کې چې دوی مینه شول سوي دي د دوړ طرفه یعنی دو په خونه حکومت او بیا د مجاهدینو په حکومت کې او بیا د مجاهدینو لپاره ځکه مخه کې شاره کړي چې ريموټ کنټرول به مونې یا د سرک د غاړې به مونې چې دا به خطرناک وي د نړیوال ځواکونو لپاره هم ځانالان خبرو مالي چې هغه نه دا ورته خطرناک تر ده دا واقع دی هم دلته ز ز دوستان خبرم تاییدم اما ځبه ځبې خپل په خبر ولاړم چې پروتفلو بده هم څنګه دا سې نس کېدای چې مورټول پروتفلو بکې وونه یو قسمت کسان ستا یو دی کسان ستا یو عکس العمل دا سې عکس العمل ویني چې د ملي ګټو د افغانستان د پخوانی دودونو د افغانستان د اسلامي په مقررات سره مخالفت دي هغه سړی ناممکن دي چې عمل اصل عمل او اجرا نه کړي یعنی ک جنرال وی ورته په څنګه کې کاسکر وی هغه باندې انداخ کې ک د یو څوک د اسکر په مخه قران عظیم شانت به ترام کی هغه حتما عکس العمل شي دا منم چې هغه د ولستم دی دا طالبم کې د ایستاده د ټول افغانانو یعنی یو امنس کې دی چې به عکس العمل شي جنرال جنرال خپل خبرې ویل دي چې موږ په افغانستان کې د افغانستان د ماموریت لپاره قرباني ته تیار یو دير... همدان ش زغل دوستان مونږه پنهکه کې وس شما پوښتنه ده چې قرباني دوی د افغانستان د خلکو لپاره ورکی کته ځان نه ز دا خبر به کول چې آیا دوی زمرد د عداف له پر راغل دي کده دوی د زمرد د عداف له پر راغل دي خو زموج باید خبري منلې و وخت باید په افغانستان کې شایسته حکومت لک چې سویل سویل ش د نیمګړی حکومت یا زهیر حکومت د هم لسرولنه ده د امریکایانو د چې د کار وسو ځکه چې هرڅه کې مداخله هرڅه کې مداخله په پروژو کې مداخله د ملي اردو په تشکیل کې مداخله ته پولیسو په تشکیل کې مداخله د امنیه ملي امنیت مو معلوم دی کویستانی سب ته معلوم دی چې پرطفی پیسې نه ورکول چې پیسې نه دی پرطفی پیسې ملي امنیتی څنګه کیدای شي په پروو درځي ز پدرتوال په دغه ملي امنیتی موجود دی دغه توانمن دي د لوچې ضد جاسوسي فعالیت یعنی په گاونډي ودو کې ام امکانات ورته ورسو او د دې پلانونو کنټرول دی وایتر راوړ پلانو پرطفی دراوړه چې زو وګورم کله چې هغه وsene شرایط ته دا نن نن مو ka vinoci پا دغه ستراتیجی کې چې موږ د دې سره لاسلیک کړی دی ویل دی چې ستاد د د تعفف ده ار دې زمو مسولیت او زه دغه د ټوپونو سبب د زرخونه تیر سو څو وکړه او زنده د نګرهار والي د لډ په غوشته کې عملیات شروع کړی دی التو اوس د وزیر دفاع وزیر داخلاو ملي امنیت مرستيالان هم ځان وره سولاله شا کدارسه اصل عمل اوس د سپاټګر د پاکستان په مخابل کې شروع کړي مجبور دي چې وکړي ولس ورته پورته سوی دي دا فکر نه کوم چې کومه کمپایني خبره وي په چې دا د پکتیکا او سبات جنرال جنالان دغه بیرته منکوي و دا کار م کوي زکه زخه توپچی وسره دا خو ز په یم چې دا خو تبلیغاتي فعالیت دي فعال د والی یا د وزیرانو زوې کزې وسایل نظر توپچی هغه ځاړه توپچی سچې ترمیم کوي هغه په جبات کې ډیر محدود توپونه څو ضرب بلرو یعنی دا وسایل ټانکونه چیرې دی ورخدې هغه را پیدا کوي خو چیرې د پټ د خاور لاندې دی یواز د روزمبادره هدف هم دا دی چې نن اعلان وای چې مون قربانی ورکونو قربانی د ځان لپاره ورکی زماله لپاره ورکړي که زماله لپاره ورکړي وای شرو نظامي راته جوړول پر نظام کې لاس نه نوې واله پرېش وای چې موږ ملي وسله ول فوز جوړسی وای لکه چې دوستانه ول ملي وسله ول فوز نه دی جوړسی په افغانستان کې شکرن افراد لرو او داف افراد ممدا س سره تل دي چې فسته لوړ اول تاسو راځي محاسبه وکړي د رینجر موټر چې موټر نیول دي آیا د رینجر موټر څخه باچ دی روز از ما پاتد خوري دغه تیلز پرو کولځم یو رینجر مساوی په درې موټر د جاپاني آیلاکس دی آیلاکس مالو لپاره مصرف دی تیلو ګوري اوس په د اخرین ورځ کې چې جنرال عبدالرحیم وردګ د وزارت دفاع را خلاصې دي د موافقه ته ورسې دي چې تاسو نور به کرول د ټویټا موټرن رانی سو اردو پولیس ته د رینجر په ځای نو دغه وسایل چې مشترا کړی دی آی دغه پرمصرف واګونونه چې د ترانسپورتيشن لپاره دي داس مالو لپاره د جنګ د بهرته وګز دغه د ګلرم ستاس کړی دی i welcome. ما... دا دا تزداغ... بل کاله چي و پکې نکي څلور شاريو مليان ډالر په شيکاګو کې مرسته وشه نه سم ورکولای یعنی دا عسكرته زه د امکاناته نيسته اوس راسي دغه مصيبه او کوچي دغه بډ ټي عسكرته نه ولڅوي دي د پنځه ډالر بډ په څوره ولڅوي دي ایت او پرنو پري د معاملې خو دي کول د تجارت چا کول خو د قرارداد دوی خپل کوي چې د وزن په خاطر یعنی منظور مده چې سویل څه خبر سره مخاليف یا چې پیول چې ناکار حکومت د دې سبب شو چې بډ ناکار حکومت دوه جور کې کني حکومت باک پرېښوي افغانان خپل حکومت به جوړ کړی و اوس دی پدغه خبر بیا را سیږم چې هیڅوک افغان غلامی د چا نه کوي سبا ته چې شق قدرتمن اردو درلودوي حکومت <متحدث> درلودوي احتمال چې جیر ورتوي لوي چې پښیسپوکي او دوی د نړیوال لپاره د منطقه کې پاتکیږي ناممکن دي چې ووځي او د څلورې چوربند بریدو نه وسی صلح او امریکایي بچان د تلوجل کیږي امودي خپل اهداف تر سره کوي او د تل پاتیک مننه کوم خغه سوال د دې ترڅنګ چې امریکایي ځواکونه په دغه بریدو نه کې قرباني ورکوي یعنی د عسكر په کې وجل کیږي څومره د دې لپاره منا برابر وی هغه فشار چې د افغانان حکومت لخوا نه وچی دوی د شپې د ورځې لخوا نه خپل <سؤال> سره عملیات نه تر سره کوي اوس بث سومره لاره واره کړې چې دوی په خپل سره عملیات وکړي او دا دلیل وړاندې کوي چې کچیر موږ مشترک عملیات کوو خپل ملګرو لخوا نه پخکی موږ مجبور یو چې په یو واځي توګه عملیات ترسره کړو سر غواړم خبر ترشه دوه هغه ته ټکو ته اشاره غواړم کوم یو دا چې دوست د موزه مطرح راچکني نن نه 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 هیڅ کوم مخالفت شروان د د متحداله ته پوره اندیا په وسني د نظام پوره اند د ملت په مټ پاندې زه دې سرزيات همغه ګنېم کاته ټول امار او ارقام را واخلی نو زه په دې باور مچېدې طالب یا بمجموعه کې مخالفین چې د اسلامي د څو نور ډلو سره کې وزای کې په دیشنه تر 500 سره اضافه کې نه اینده د اعلان چې موږ په افغانستان کې شاو خو 15 میلیونه نفوس لري یعنی دا د ملت د افغانستان د ملت اغه 0.0% نه تشکیلې نه پر دې 65 باندې دغه مخالفتونه کوم صالح انا روان دي دي پر خلاف نه دي رژیم پر خلاف فنه دا په دې معنی نه ده چې د ملت په مټ باندې دي زید شاید ما چې دوی هر چیرته التزي تک طالب د یکه د کده نور دغه مخالفی دی دوی په زوره باندې كيلو بانډو ته ورزي خلک به ته مجبوره کوي چې د اتاته سګور چې په دې ورسته کې په لغمان کې او په نور په قندهار کې او په هلمن کې او په جنو په هغه کې د طالبان د ځینی لیدلور پر خلاف د مخالفتن راولاشول ځکه چې خلک د غوینم نور په تنشوي دي هغه سره په عکس دې ځینی کړنه مې پم دا لغمان کې النګار ولې چې دوی کوم باوي برت سره کړ څو خزي وجلې فکر نکوي چې هر خزه به یو زو ورور يو لري کدا د سمصابه کې څومره مخالفتونه پیدا کیږي یعنی یو باغ کسانیچ مخالفات کوي یو باغ کسانیچ زه نه نووس مخالفات کوي دوی د کړنوسره کومه پته کې ما اول چې د کی شک نشته چې مخالفات شته ده د لیدلورو مخالفات ته ځکه چیت د اوی ماډل او زمونږ ماډل سره فرق لري ز یو ماډل غواړم د افغانستان د پرغوی بل ماډل غواړی د افغانستان د پره د کی شک نشه چې مخالفت شته اما سیاسي مخالفت جائز ده او باید سړی وکی ز ما بس په نظامی مخالفت باندې دغه نظامی مخالفت چې تاسو د سر نتر پایا پورې د افغانستان د دغه د کلوباندونه او بیا تر پاکستان چې تر شمالي او جنوبي وزیرستانه پورې وګوري د 500 تر 460 تو 500 اضافه کیږي د فکرنه کوش د امریکا ضمانت او لوی ناکامي وخی چې 500 کسان د دو دې غټ جنرال پوزي ترسه په افغانستان کې ته یو خبره یو شي تبلم زغړم شي شاروکم چاغه دا چې د اه مشترکه اهداف ګوره پته کې شک نشته دا چې د افغانان او د متحده ایالاتو په مینسکی مشترک اهداف شته یو اهدا هدف ته او چې بیا کې د شتاسو د خبرتمن په ګډه کې هغه چې د توريزم پوراندا باندې جګړه د مخدره ټوک پوره نه دی کې شک نشته چې زه دا غلرمه د ډیر در ډیر افغانان شک سرګندکه یا شک نشته دا په باور دي چې متحده ایالاتو یا په مجموع کې ناتو د خپل په ژوند کې پاتې راغله چې نه د توريزم پوراندا باندې جګړه کتل شوی ده. نه تنه چې په افغانستان کې نه غټل شوی بلکې د غلمنه نور اسلامي نړی ته خوره شوله چې تاسو سوس کورې په یمن کې تاسو په سوماالیا کې سوماالیا کې اوس مجبور ده چې متحده ایالات تل خپل ځواکونه زې په ځای کې په نو روزې نه کې همداسې مخدره مسالم کې تاسو په نظر کې ونیست ایجاد د طالبانو د تنویل یو یو ارخ ده د تم درسته دقیقه توجه ونش ولا چې له بعد امریکا مونږ ورس په د تیردو په بل باندې تاسو کورې چې سوزرانو لمل اولاړي اما په ټوله کې بایټ وایي چې د متحده ایالات حضور په افغانستان کې یوازې یوازې د متحده ایالاتو د ګټو په خطر پنه نه ده بلکې دلته د زني نړیوالو اصول او اساساتو پر بنسټ پدې او په افغانستان کې د چترцо اغه دا وایي چې په هر چیرته چې فیوکراتیک او هر چي چې د ډیکټاتوري نظامونه چې هغه د خلکو پر خلاف پني کوي که په مصر کې دي که په سوریه کې ولاغه کوي راک کې ډیکټاتور وي یا په افغانستان کې ثيوکراتیک یو یو وحشي دلته په افغانستان کې حکومت کوي هغه به یوه لمانځول شي او واک او زواک په د خلکو ته وروس پرل هدف دوی دا <applause> چې ماغه دول زواک چ پکړي کنه دا مسؤلیت هم به دوی لري چې بل زواک را ژوندې کړي هلته قدرت ته ورسوي کوم <applause> چې منه چې کې یاغم باید پوره کړی کنه یواز د دو دوی چپاکول دی دلته دوا مسایل دي برته د خلکو تکمراجو او اس کا خلکو تتبرت مراجعه کله بده مرغزما ګیلشه د خلکو نه داده چې چې داغه وای په دې کې ډېر کار په وان و چې ملت فراوردې دولت فراوردې فراوردې ملت هست زه په دې تقریبا دغه دغه ملت چې دغه نظام غوړي او کني غوړي نو تاسو ولې د کوڅو بازار ته نه وځي چې دغه نظام موږ نه غوړي د فاسد موږ نه غوړي په باندې حاکم وسې با حاصل ته د دې چې هغه تاسو درم شرایط په دې ډول باندې ورته اماده نی خلک به دومره تنگ وچې لډاره څوک د مزایری لپاره هم نشي وته د امنیت غوخه لپاره یا د تغه حکومت د ځینو کړنل لپاره که تاسو سلیز مظاهره هم دوه ورځې کوزه په درې م ورځ باندې کله شي زندان ته واچول شي کله شي و هل شي وټاکول شي کور پاستل دا داده چی منګه څه نه لرو چې د لاس ورګو د افغانستان خلک ز ایران چې څه ته انتظار هغه څه چې مخ کې کويسانې څه به مشاره وکړه چې اوس امریکا متحده ایالات په افغانستان کې بشري حقونو ته یام د بیان ازادي ته دیموکراتي دوم رجمن نه دی په غوړستي وینا کې چې په 2018 کال کې بارکوبامه تر سره کړ حقوق بشره دیموکراتي د بیان ازادي د مسایل نیبيخي اته ونو وكړي هتا ویل و چې ملت سازی په خپل د افغانانو کار دي چې بیت ویکړي بحث مغو يم دا وایي چې کله مونږه هغه فرمولونه چې د متحده ایالاتو ځین استراتیجستان غوړي په افغانستان کې عملي کوي نه تر سره کیږي زکه چې مایندسټ افغانانو دغه څه دا چې اغه له بعدم غضبدارسي اون چې پدې کې پاکستانيانو ډېر بریده پوره مداخله کوي چې د دیموکراسي اصل د افغانستان لپاره جوړش ونه تک زکه افغانستان یو بدوی در سره چې ایران پاکستان نور یو ودونج مداخله کوي خلک چوي ګروپونه لري هم دا د ترڅنګ دوی کې پدې باندې اونت واني د لیانت واني چې 5000 مخالفین مار کړي دوی مخاوني سي د افغانستان ورته تشخیص کړي د مخدره مواد مخاوني سي فکر نه کوم چې په بش پړه توګه کله ته د ماأموریت په توبر خو بندي وشلشيه او سامه بن لادن جاما اصليه 200 دا... کده کسد القائده شبکي غړي په مغي او برخه کې بدوي کاميابي چوسامه بن لادن هوجلو يا اصل 200 کسا نور د القائده غړي په سیمه کې لمنځه ورول او نور برخه کې فکر نه کوي په کماله توګه د خلکو په امن باندې ناکامه وي په دې کې شک نشته ولې تاسو یو شایمه هېره وایئ چې په افغانستان د دې ځینی سیمېز قدرتونو د تقبل او ځایم ګرځي تاسو د سعودي عرب او د ایران په منځ کې کوم په پاکستان او د هندستان په منځ کې ډاکم اختلافات وجود لري حتی که هغه معلومات په دې ورسوي کې د دې چې پاکستان هغه عربان چې د 2000 یو په کال کې نیولیو هغه جیلونه چې په ظاهره په جیلونو کې ساتلیو هغه خوشه کړي دي اغي د افغانستان جبهات له غریش دلته و جګړه دا ناکامیم د امریکا په غاره نه ده زکه کله چې یو لوی قدرت یو هوا تزي الته کوشتي قدرتونه لمنځه وړي شړي هم کله چې امریکا راځي افغانستان ته دا قدرتونه هم په لګي دوه لاره هم د سیالي میدان جوړیږي نیابتي جګړه پکې روانه ده لکه څنګه چې تاسو اشاره کوي هند له پاکستان سره جګړه کوي چین له امریکا سره جګړه کوي نیابتي جګړه دا هم د دوی ناکامۍ نه سرګندوی پدې کې شک نشته چې دلته ستونزې او, او مشکلات اشتدې په دې په دې لار کې أما لبه د مرغه بحث ما پرته د افغانستان او نور تابانستان حکومت اګه تا اراضي کړه چې ترته دوی غختلې وای چې په منځم ډول باندې دوی د جګړې په وړاندې باندې یعنی دا ولسمشر منګ داسیو پیغام غختل چې منګه نور دی طالب سره نه غوړ په صورت باندې اغه وکول او کتر حق پوره چې طالب خپل باندې نشي صلاح پزمه باندې کوي دي کته طالب ته ورور وې نو ته څنګه دې د غلری اې دې ضمانت د امریکای نغورې شتا په مخکښه زور باندې رسیدګي نو پی په پدې باندې په جګړه باندې نشم کولای چې طالب لمانځوي سم کله چې د امریکا دولس مشر مرستيال وایي چې طالبان <سؤال> <سؤال> نور زمک توخمنان نه دي فکر فکر کوي چې د افغانان حکومت یو لس مشر کارځي باید کومه لاره وغواړي کړي دلته اغه اغه هرڅ سرګندونه چې هغه وکړي په هر صورت باندې ولې د افغانانستان پوره مسله اڑلري زکه چې دا ملک چې کلورال سره چې په پختنې ډیر وتیل شي ټول پختنې امریکا ته متوجي کیږي کلچ طالب ستا دښمن نه دی کلچ نشي تو کې تنور کې دیش ذریعہ څلويغ ذریعہ طالبان نشو رکول دیو اسامه بلادن لپاره تا یو لکڅو سره سرتیر افغانانستان ته ولېګل دا د امریکا لپاره شرماوار نه دی چې اسامه بلادن په سیاو لکڅو سره سرتيري خپل ليګو دومره ناتو یادي نو ځان سره کشوي رازی مالیات دی جګړه ده په افغانستان کې کله پاسل ته دا دی چې دی طالب مسله یو خدا چاغه په خپل خبرو کې دا سيول جز ده سپينه واني ویا نه و مدافع نه ما اګو دا ویل چې طالب نور د متحده ایالاتو د اهداف او د اغوي د دغه ټپوراند باندې خند نه دا هم دا خبره م غلطه نه هم دا د اهداف لپاره خند چې په 20 کینه نوز دي سرتيل منځوډینل خو کې د شي چې دوی په دې په دې مسله کې تیر وتلی هم به اصل ته دا دی چې چې القايده ا دې په خاطر بنشي دی اهداف پنه نه ځکه <applause> د ابو سره ورته په دې نه منم کوم سوال سره اقای کویسانی بحث جمدندي میکونیم آیا ایالات متحده امریکا یا نیروای نظامی یې در افغانستان فکر میکنید که اراده به خاطر جلوگیری عملیات سبز برابری را داشته باشند یا هم توانایی جلوگیری از این عملیات‌ها دارند ببینن یک مسأله بسیار مهم است که امریکایی‌ها البته تلاش میکنند راه‌های یا تدابیر که بره جلوگیری از عملیات اما دور بودن از نیروهای امنیتی افغان است عدم تعلیم و تربیت نیروهای افغان است یا عدم اشتراک در عملیات یعنی از راهی تدابیری که میتونه به طور آنی یا اپراتیفی از جلوگیری بکنه از این ولی گزینه فکر میکنید که از اساسی را باید دولت افغانستان و وزارت دفاع افغانستان به وجود بیاره یعنی وزارت دفاع افغانستان پلان تدابیری به وجود بیاره که در قدم‌های مختلف مخصوصاً در قطعات شیوه های کاری را به گونه ای که بتونه شناسایی بکنه افرادی را که تحت تاثیر فکری توالو قرار داشته باشند یا پیوند داشته باشند با طالبان و یا کسایی که علاقه‌مندی دارند اونها را تغییر ذهنیت بده یعنی کار تبلیغی ترویجی را انجام بده کار استخباراتی دقیق انجام بده بتا که بتونه شناسایی بکنه بلی. اما کویسانیس وقت جان آلن فرماندهان عمومی نیروهای ناتو آمریکایی در افغانستان مطمئن نیست به خاطر جلوگیری از این حملات وزارت دفاع افغانستان چگونه می تواند که جلوگیری کنه تا مطمئن باشه از جلوگیری امالات سبس برابی. کار <سؤال> بسیار دشواری است برای اینکه این پروسه انجام شده یعنی افراد استخدام شدن از مراکز تعلیم و تربیت رفتن به قطعات انجام وظیفه میکنن یک پروسه دوامدار است و یک پلان گذاری دقیق را در وزارت دفاع و داخل افغانستان میخواد و ایجاد تشکیلات معینی را میخواد چه در چوکات کشف استخبارات وزارت دفاع افغانستان چه در چوکات ریاست عقیدتی سیاسی و یا سایر تشکیلات ها بله. بازنگری بر مدیریت در خود قوای مسلح افغانستان شاید مدیرای بسیار ضعیفی باشند مدیرای که در و تفکر بسیار افراطی باشن امسویی داشته باشن که انتوا میگیره سرباز و خرزابت که زیر پوشش چزو اقدامات را انجام بده بله. ما باید یک بازنگری کلی بر ساختار و استراتژی امنیتی در وزارت دفاع و داخل افغانستان باید بله. داشته باشیم فکر میکنید اگر هیچ جلوگیری کرده نتوانند قسمی که جان آلان در صحبت خود گفته که پس از سال 2014 هم این گونه عملات جریان خواهد داشت پس فکر میکنید تا آخرین گزینه بیرون شدنشان از افغانستان خواهد بود؟ با, با یقین یکی از راه فشار است یعنی کشورهایی که علاقمند خروج نیروهای بین‌المللی از افغانستان هستند یا ناتو و سازمان‌های بنیادگرایی که در این راستا کار می‌کنند یکی از اهداف از اونها خروج نیروهای خارجی از افغانستان تشکیل میده که بعد بپردازند به نیروهای افغان یا بتوانند با نیروهای افغان یا روی, روی شوند یا کار بکنند یا دقل به حکومت افغانستان برای گرفتن امتیاز پیش بیان یکی از عوامل اصلی شما در مجموع ببینید کشورهای همسایه منطقه را نه شوروی سابق بله. نه چین نه پاکستان نه ایران هیچ کدام طرفدار حضور دوامدار نیروهای ناتو در منطقه نیستند بنان اینا در چنین مسائل بینقش بودن نمیتوانند تشکر هغه له خو هغه کې چې پلانډ توغو وایي چې کته د غبرډونو په مخنیوي کې امریکا پاتې راشي یا سی‌ای پاتې راشي په دې په مخنیوي کې فکر کوي چې امریکا خپل ځواکونه له افغانستان څخه واسي نه وایي د امریکا ناکامي بلکې د ناتو ناکامي به هم ورسره وینو بېلکل بيدن شک زه ورته کې د سویل ساب د خبرو په ارتباط وایم چې زه ورسره موافق نه یم چې ولسم د طالبان سره اړیکې نظرې ځکه چې دا اوس ډېر ورته خلک ور کوي پیسې هم خلک ور کوي کالي هم ورته منځي په کلیک هم ګرځي بلام داغه دی هغه کوم دا دوه قسم همکاريونه کنه یو له مجبوریات او له ډاروي یو اړیکه مندي کومې وي اړیکه مندي دا فکر نه چې ټول ولسم باندې به ورکم ته په اکثر بلایته کې آتا شمال ولایت په بدخشان کې دا او په پښتو کې دا خلک ولې حالت زه په دې شي خو خو که څه هم ځین خلک په دې باور دي چې خلک مثلا د لکایانو يا د حکومت نه خوشاله دي هم طالبان نه خوشاله نه دي د دلیل شې دي او د وطن په تر پیړتبات ده کله شاکیمیت موجود وي ش مامور موجود وي ش خدمت ووسي د دې نزي ماکمه د طالب ته قرضی په د مرکز کې طالب ماکمه ته اوس اولس اته رسمي توګه د امه عبدال ali د موټر چټکرسي او د مطبوعاتيان اعلان وکړي مزه زو د طالبانو کویټه شرطه خپل ارزه وډو چې خبر راټایو چې یعنی مجبوریت له واجبې مجبوریت وځي اما ولوس الت ځای ورکی ولوس په دې ورکی چې د باندې بم راځي د شپې کور مثلا بمبارد کوي مثلا د د د لغمان پېښ شي زی ورګو پسته للیو بوتي پسته للیو هغه وجل نو د هغه وقدي نت خلاصيږي دغه مسله جناب کویسانی سره موافق یم چې د خلک دری ال خی د طالبان سره هغه اکثرن دغه مزدور نه دی اکثرن یو ډیر پاکه سپیشل اسلامي عقیدلری دوه می داد چې په دغه پیشو کې د دې کورونی وجلسوي او ملنۍ د لاس ور کړی او دریم اجیر خلق دي تدریط طبقه د طالبانو سره په دغه اپریشنو کې ګډون کوي اغه دوام طبقه پلاری وجلسوي مور شزه کشديات د یوازې پاتې کار وای زنبز بځان قربان کم خو دلته زه درته په یو مسولیت درته وایم چې دوی که ارثونه پیشیم را ور باندې ووسی او ارث راوادیسم را ووسی کم مږه کله کړه وای تر اوسه کړه وای کدی غوښته چې نظام جوړ سي بیا ولار سي اوس هم غواړي چې دغه سي یو نیمګړی حالت او پدغه وب خړې او, او مايان نیول او بیا هم خپل بدن ته دوام ورکړي ځي مثال در کوم یو ټوک په قندار کې فارغنداب کې نومینه اخرم یو ورونیول سره وستل سره تحقیق ته ګلالای م... رئیس تحقیق هغه ول چې سړی راغې امریکان راغې ول دا تحقیق دغه سړی ډیر مهم دی موږکو یوړل یو افتنو تیر سمي بيرته بیا په قندار کې بیا غسړي ونيولسو بيرته راوسي بیا تحقیق ته ماته ول بیا مي لاقدره او راوسي نو دري انوار بیا دي پر څه دا جمله کي کراته وو چې فکر کاوي چې امریکایانو غوړي په افغانستان کې پاتشي د اوبو د خړکولو لاره کول شي دلته خپل ژوندیا عمر خپل <سؤال> سیدل اوګد کړی کله نور لاري همشت چې دوی وړه په ورستان کې پاتشي خپل موده <متحدث> اوګد کړی هغه چې په خوښی زورت اشاره وکړه خو زه ته توګه اشاره یو د داسې په هیئت صورت سره د طالب په خدمت کې نه طالب سره ملګری نه دا د 아이سا یو لوبه د تحصیلې چې کوم ځکه چې خلک تجمووی اته د 아이سا یو وړه د طالب په باغ باندې ګټه باندې خبره کې د خپل د خزه غواغوالي داشان وړي میدان کې چې دغه ولا زه د دې دې فوز په خاطر باندې چې د اسلام په خاطر باندې جګړه کوي دا د ضد د دینم تیرمه هغه هغه او پراتې فی لوړه یا کم کس چې اوس دلته د اردو ملي الته په امریکای باندې ډزکې بیا الته په مړی باندې تاکتیکی خلق کې هغه کې نوولي چې ګولان او شیندې پرنسيپ او شینداو دا ټول دا ټول لوړه دا ورسان خلګې د مخالف دي صاحب کله دا یو فارا تاسو ورته پاسویرایان دلته بل بل د غاسته غز وادي غپختنه دی راکړه پختنه څه ولا بل همدغه چې امریکای نو به خړی مايان نسله کړه زدا د درته دا وای ما چې په اپودي ورسته کې د افغانستان د قانون او اقلیم د خبرو کړله چېرته متحده ایالات غوړي په افغانستان کې خپل وګد مهاله وزور پیدا کی نو نظامی ايدي په ځان کې باید اقتصادي کارونه تر سره کې تر سوچ د مغته اغه پیدا شي یعنی امیدواری پیدا شي ولی متحده ایالات تو اوسمو ور چې موږ ازرنیو د ته دغه کو یا د پدی معنی ده چې متایده لاته په افغانستان کې نغوري پاتشي بلکې دغه د سیمه هوا دونه دي چې دی غوري چې په افغانستان کې دی پاتشي تر څو نورم ځم موخې یعنې پنیک نومونه وزي افغانستان څخه به زربا او کړې ده د ویتام د جګړې انتقام باید واخیستل <سؤال> ډېر منکم ساسټول نه چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مودان ستاس لیدون کوم مننه نکوم چې تر دې د موزمون ملتي او کړ تر بیا ده خداي تعالی